د پاکستان پر خلاف د افغانستان د دینی عالمانو د سراسری شورا جهاد اعلان لنن نفس دا فتوالا چې په پاکستان کې جهاد فرض عین ده او هغه ډلې چې په پاکستان کې جهاد کوي مونږ یې کلک حمایت کوو او ورسره درېږو پاکستان ته د افغاني جګپوړي پوځي او ملکي پلاوي سفر اما که چېرې هغوی ورته ډزن کې همکاري مونږ کې افغانستان هم د یو همسایه هیواد په توګه اړ نه دی چې د هغو تروریستي ډلو پر ضد مبارزې ته ور ودانګي چې هغه په پاکستان کې تروریستي فعالیتونه سر ته رسوي او له حکومت څخه د بې کیفیته نفتي توکو د وارداتو د مخنیوي غوښتنه بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر نن پنځشنبه ده د روان مریض کال د مریض 22 او د 2015 میلادي کال د اگست 14 د خبرونو تفصیل زز مریاله یاباسینیم په کابل کې د افغانستان د دینی عالمانو سراسری شورا د پاکستان په خلاف جهاد اعلان کړ او زیاته کړه چې دغه هیواد په خلاف جهاد فرض عین دی دوی ویل چې پاکستان هر ورځ په افغانستان کې بیګنا وګړي وژني دوی خبرداری ورکړ چې که په افغانستان کې د پاکستان دغه ډول چاودنې او بریدونه دوام ومومي دوی به د ملي اردو لیکو ته ولاړ شي او د ترهګرو سره په جګړه به پیل وکړي د افغانستان د دینی عالمانو سراسری شورا په هیواد کې له خونړیو بریدونو وروسته په خپل لومړني غبرګون کې د پاکستان په خلاف جهاد اعلان کړ دوی وویل چې پاکستان د افغانستان د بدبختۍ لامل دی او په خلاف یې جهاد فرض عین دی نو زمونږ فتوا لنن نه پاس دا فتوا ده چې په پاکستان کې جهاد فرض عین ده او هغه ډلې چې په پاکستان کې جهاد کوي مونږ یې کلک حمایت کوو او ورسره درېږو او د ضرورت په صورت کې به مونږ افغانان چې په پاکستان کې په کمپونو کې دي دا به ستاسې د بچیو په خلاف او ستاسې د اردو په خلاف ستاسې د پولیسو په خلاف او ستاسې د ISI په خلاف باندې استعمالوو چې تاسې ته معلومه شي مونږ په تاریخ کې په پاکستان تیری نه دی کړی اما دی چې هر څه یې وس اوسي زمونږ په مظلوم اولس باندې کوي یو شمیر نورو وویل چې که بریدونه دوام ومومي دوی به د ملي اردو لیکو ته ورشي اگر کمې دیگه صحنه تنگتر بیان ای علمایی که میبینین همه به صفوف اردو خواهند رفت همه دریشی نظامی خواهند پوشید و از وجب این زمین با سر خود دفاع خواهند کرد دیگر ملت سکوت نخواهد کرد علمای امت سکوت نخواهد کرد علمای این ملت سکوت نخواهد کرد و در برابر حل قلدر و زورگوی تاریخ جواب زور را به زور و شمشیر را به شمشیر و منطق را به منطق خواهد داد با همدی حال که د شاه شهید سیم یوش می روسیدون کی وای چې دولت باید دوست او دخمن و پیژنی دوی وای چې بیا هم قربانی او ته تیار دی او نغواړي چې تروریزم ته تسلیم شي من دو برادر شهید دادم چهار تای دیگه هستم من شهید این وطن چهار برادرم شهید این وطن دیگر هم فدای این وطن میکنیم خدا دیگر نمیخوایم با این مزدورای افغانستان دست بتیم د شاه شهید برید په هیواد کې په روان کال کې تر ټولو خونړی ترهګریز برید ګڼل کیږي چې لسګونه کسان یې ووژل او سلګونه یې ټپیان کړل افغان حکومت پاکستان ته خبرداری ورکوي که د تروریزم سره جدي او رښتینې مبارزه ونه کړي افغانستان به هم نوی اړ چې د پاکستان ضد ډلو پر خلاف وجنګیږي اجرایي رئیس وایي پاکستان ته د افغان پلاوي سفر له پایلو وروسته به د پاکستان په وړاندې خپل وروستی دریځ اعلان کړي دا په داسې حال کې ده چې یو جګپوړي افغان پلاوي پاکستان ته په سفر پیل کړی دی په کابل کې د وروستیو ترهګریزو بریدونو له زیاتېدو وروسته د پنجشنبې په ورځ افغان دولت د بهرنیو چارو د وزیر په مشرۍ یو جګپوړی پلاوی پاکستان ته ولیږه د دغه پلاوی په ترکیب کې د ملي دفاع وزارت سرپرست د ملي امنیت رئیس هم شامل دي چې له پاکستاني پوځي او ملکي چارواکو سره به په افغانستان کې د وروستیو ترهګریزو بریدونو او له تروریزم سره د مبارزې په څرنګوالي خبرې وکړي د افغانستان حکومت د پاکستان سره د اړیکو د پر لومړنی معیار د تروریزم څخه د هغوی د ملاتړ درېدل تعین کړی دی پا
پاکستان د نور تروریزم نه سپورټوي هغه ساحې چې په پاکستان کې هلته پکښې وسلوال طالبان یا تروریستي ډلې بېغامه ګرځې جلسې کوي او د افغانستان د ورانۍ لپاره پلان جوړوي د هغو ساحو د فعالیتونو مخه دې ونیسي د افغانستان عمده غوښتنې همدغه دي. په همدې وخت کې د پاکستان د لومړي وزیر د ملي امنیت سلاکار سرتاج عزیز ویلي دي چې دوی د افغانستان سولې ته لومړیتوب ورکوي او هڅه کوي چې رامنځته شوي اختلافات حل کړي. افغان حکومت پاکستان ته د افغان پلاوي دغه سفر برخلیک ټاکونکی ګڼي. اجرایي ریاست وایي که پاکستان له تروریزم سره د مبارزې روښانه او جدي پیغام ورنه کړي نو افغانستان به هم ځان اړ ونه ګڼي چې د هغو ډلو په خلاف جګړه وکړي چې پاکستان ته یې سرخوږی جوړ کړی دی. ولې د پاکستان همکاري مهمه ده؟ اما که چیرې هغوی تروریزم کې همکاري ونه کړي افغانستان هم د یوه همسایه هیواد په توګه اړ نه دی چې د هغو تروریستي ډلو پر ضد مبارزې ته ورودانګي چې هغه په پاکستان کې تروریستي فعالیتونه سرته رسوي. په افغانستان کې د سولې د راتلو او ثبات د ټینګښت لپاره پخواني ولسمشر حامد کرزي هم د خپلې واکمنۍ په دوران کې شل وارې پاکستان ته سفرونه وکړل چې د پام وړ پایله یې نه درلوده. یو شمیر سیاسي کارپوهان وایي څو پورې چې نړیواله ټولنه په ځانګړې توګه د ملګرو ملتونو امنیت شورا پاکستان د ترهګرۍ له ملاتړ راونه ګرځوي د افغان حکومت هڅې به ناکامه وي. دغه کارپوهان پاکستان ته د افغان پلاوي تازه سفر هم بې پایلې بولي او وایي اسلام آباد به بیا خپلې تېرې ژمنې تکرار کړي. بلخوا ځینې خلک خبرداری ورکوي که پاکستان خپلې لاسوهنې پای ته ونه رسوي د پاکستان پر ضد جګړې ته به ولاړ شي. په وروستۍ ورځو کې پلازمېنه د خونړیو بریدونو لیدونکې وه چې اصلي قربانیان یې بیا هم ملکي وګړي وه. کوم بریدونه چې د افغان حکومت په باور د ترهګرو په روزنځایونو یعنې پاکستان کې پلان شوي دي، ولسمشر غني یوه جګپوړي پلاوي ته دنده سپارلې چې پاکستان ته ولاړ شي او د وروستي ځل لپاره د کابل د غوښتنو په وړاندې د هغه هیواد د عملي اقداماتو په تړاو معلومات واخلي. خو کارپوهان د حکومت دا هڅه بې نتیجې بولي. چند روزی حوادث فروکش خواهد کرد و آسته آسته باز همون مشکل خواهد بود. بهتر بود برعلاوه که مقامات پاکستانی شریک می ساختن این را در سازمان ملل متحد و شورای امنیت شریک می ساختن قوی تر و بزرگتر می آمد. سفری که هیئت دیپلماتیک ما به پاکستان خواهد داشت نمیتونه خیلی امیدوار کننده باشه، بلکه ما راه درازی پیش رو داریم برای اینکه بتونیم پاکستان را متقاعد بکنیم که همکاری با افغانستان به نفع است. دې ورځو کې د پاکستان په ضد د خلکو احساسات هم راپارېدلي دي. افغانان وایي که پاکستان له طالبانو ملاتړ ونه کړي د دغې ډلې ماتول اسانه کار دی. دوی هم پاکستان ته د افغان پلاوي تازه سفر بې نتیجې بولي او خبرداری ورکوي چې که پاکستان خپلو لاسوهنو ته د پای ټکی کښېنږدي د هغه هیواد خلاف به وسلوال پاسون وکړي. مجبور میسازه مردم، اگر دولت امراض تفاهم نکنه این حالت ما تحمل کردن نمیتونه، مجبور است جوانا کلش بخیز علی پاکستان. مردم انگیزه پیدا کنه زن و مرد یک قیام ملی بکنه برای علی پاکستان. ولسمشر غنی وای نور د افغانانو د وینو د تویدوز غم نه لري او پاکستان لا هم ترهګرو ته ځای ورکړی چې هغه هیواد کې بمونه جوړ کړي او ترهګریز بریدونه پلان کړي. ولسمشر وای پاکستان باید په څرګند ډول ووایي چې له افغانستان سره دوست که دښمن پاتې کیږي. بل لور ته د افغانستان د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد وایي چې افغان حکومت باید ټول نړیوالې ټولنې ته قناعت ورکړي څو له پاکستان سره خپلې ټولې مالي مرستې بندې کړي. د افغانستان د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد په دې ټکي د ټینګار تر څنګ وایي ډاډمن دي چې پاکستان هیڅکله له افغانستان سره رښتینې نه دی او هیواد ته د پلاوي لیږل هم یو بې پایلې هڅه بولي. د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد که څه هم د پاکستان پر وړاندې د ولسمشر له دریځه ملاتړ کوي خو وایي ولسمشر نور باید په پاکستان باور ونه کړي. د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد یې بناسته کې د وروستیو تحولاتو په تړاو خپل دریځ روښانه کړ. د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد دغې ناسته کې د پاکستان پر وړاندې د ولسمشر له دریځ ملاتړ وکړ. مریض جمهور به نمایندگی ملت حق داره جایی که انفجار صورت میگیره، انتحار صورت میگیره، روان میشه، تقویت میشه، تجهیز میشه، تعلیم میشه، اونا نظر خود را داشته باشد، ما در این رابطه با اونا هم نظر هستیم. خود دغه اتحاد ځینې جګپوړي غړي پاکستان ته د افغان پلاوي سفر ته اشاره کې علمن نه دي چې پاکستان د دوی په خبره خپلو خبرو کې صادق واوسي. دوی وایي دولت باید داسې لارې په مخ کې ونیسي چې نړیوال پر پاکستان خپلې مالي مرستې بندې کړي
او اغیوات آل کلیچه در ترگری ملتر لاس وخلی. به هیچ صورتی پاکستان در گذشته ثابت شده که صداقت نداشته. در آینده هم انتظاری از صداقت پاکستان نداریم برای صداقت پاکستان. ما عرض کردیم که بهترین رایی است که اطراف دیگه مهم قضیه در افغانستان صادقانه فشار بندازن بالای پاکستان. معنایش ایست که عملا هر نوع حمایت از پاکستان باید قطع شود. دوی د پاکستان پر وړاندې د ولسمشر په پخوانی خوشبینه نیوکه کوي او په دې باور دی چې حکومت باید د پاکستان پر وړاندې د داخلي اتحاد زمینه برابره کړي. کوم څو به نمکې چې کوم پیشرفت درلودو او ډېر نهایت وړاندې لاړو دوی په دې اندازه خوشبینی هم نه تاییدو. زه وایم چې اول ډاکټر صاحب حکومت دولت عذاب موږ یو شو بیا دا ډېر روښانه او واضح خبره ده چې جنگ د یو خانه را روان ده، پناهګاه هلته ده. د افغانستان د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد په یوې اعلامیه کې د غوڅلو امله اندېښنه ښکاره کړه چې په هېواد په ځانګړې توګه شمال ولایتونو کې د ملشه جوړولو هڅه بلل کېږي. له دې سره په یو وخت په کابل او یو شمېر ولایتونو کې د وروستیو ترهګریزو بریدونو په غبرګون کې د حرکت انقلاب اسلامي افغانستان ګوند هم غونډه وکړه. دغه غونډې ګډونوالو د افغان حکومت له هغه درې څخه ملاتړ وکړ چې د پاکستان پر وړاندې پیدا کړی او وایي د بې ګناه خلکو ښځو ماشومانو شهیدانو او ټپیانو کول ورته د منلو وړ نه دي. دغه سیاسي حزب وایي چې د هېواد روان بحران د حل لپاره د سولې د خبرو ملاتړ کوي خو وایي چې خبرې باید بین الافغاني واوسي او د اوسنیو ستونزو د حل لپاره د هر ډول خبرو اترو ملاتړ کوي. په خبری ساعت کې څو بهرني خبرونه هم را شامل وو خو تر هغې مخکې یوه لنډه دمه. بیا هم خراغلاس د سوداګرۍ او صنایع خونه له حکومت غواړي چې د بې کیفیته نفتي موادو د وارداتو مخه ونیسي. داسې ویل کیږي چې د دغو توکو زیاته برخه له ایران څخه واردېږي خو د سوداګرۍ او صنایع خونې په بښنې سره د سوداګرۍ او صنایع وزارت وایي نشي کولی د بې کیفیته نفتي موادو د وارداتو مخه ونیسي او له ایرانه غواړي چې د ستونزو په کنټرول کې ورسره همکاري وکړي. جزئیات یې د اسلام حجاب په دې رپورټ کې در وړاندې کیږي. په دې وروستیو کې د هیواد په بازارونو کې د بې کیفیته نفتي موادو د زیاتوالي خبره کیږي خو د سوداګرۍ او صنایعو وزارت د دغه ستونزې د مخنیوي لپاره اقدام کولو کې ځان عاجز ګڼي. وزارت وایي له هغه هیوادونو څخه چې بې کیفیته نفتي مواد راځي ترې غواړي چې د دغه کار مخه ونیسي. داسې ویل کیږي چې د دغه بې کیفیتو نفتي توکو زیاته برخه له ایران نه واردېږي. ما همراه سفیر ایران مجلس داشتم و یکی از خواهش های ما از سفیر ایرانی بود که اونا تل از او طرف بند بکنن، یعنی صادرات تل بی کیفیت از او طرف بند بسازن. د سوداګری او صنایعو خونه وایي د بې کیفیته نفتي توکو وارداتو هغو سوداګرو ته چې په قانوني توګه سوداګري کوي ګڼې ستونزې راولاړې کړي دي. شرکت های افغانی متاسفانه تیل ایران از دست اول یعنی از حکومت ایران خریداری نمی کنن. اونها از دست چندم خریداری میکنن. این چند دست شدن تیل باعث به کیفیت شدن تیل هم میشه. حکومتی مسئولین وایی ایران و پاکستان سره پرانست پولا دی سبب شوی چی دی بی کیفیت توک و واردات زور واخلی. دغه سرحد چه کنترول نسی، دا چه داره نسی، او دا دی محترم وزارت داخلی مسئولیت ده. چه دا نسی تر هاگ پوره دی منگ مارکت بم در پدر ایم دسی، قیمتونه بم در پدر ای. اقتصادی کارپوهان بیا وایي که سکتوري وزارتونه سم مدیریت ولري دغه ستونزه له منځه تلای شي. هیڅ کله ډیپلوماټیکه لاره، هیڅ کله تجارتي میکانیزم او تجارتي تړونونه دې ته نه ایجابوي چې دا خواستوکو په ډیره ضعیفانه توګه چې موږ ته بې کیفیته توکي مه راوارېدوئ. دا سیستم د موږ په لاس کې ده، موږ باید په جدیت سره مدیریت کړو.
رسمی معلومات ښیي چې افغانستان هر کال نږدې 2 میلیونه ټنه نفتی توکو ته اړتیا لري چې د اړتیا وړ دغه توکي له ایران، عراق او منځنۍ اسیا له ځینو هیوادونو څخه واردوي. د نفتی توکو د وارداتو 15% برخه له ایران نه پوره کیږي. سپورتي خبرونه تلک ځنډ وروسته. دوستانو ستړي مشي د هوا حالاتو وړاندوینه ده. د هېواد ځینو لویو ښارونو سبا دپاره په پیل کې کابل ښار هوا حالات ګورو چې د کابل ښار هوا حالاتو سبا څنګه ښودل شوي دي. نن خو اسمان وریځو امکان لري په ځینو ځایونو کې ورښت هم شوی وي. دا چې سبا دپاره څنګه دی نقشه ګورو. تاسو ګورئ چې سبا اسمان ځای ځای وریځ دی. د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه هم 21 ښودل شوې ده. هرات ښار هوا حالات ګورو چې د هرات هوا حالات په تغییر کې دي او که نه. خو سبا اسمان ځای ځای وریځ ښودل شوی. د تودوخې لوړه درجه 28 ټیټه هم 22 ښودل شوې ده. همداراز مزار شریف هوا حالاتو کې ګورو چې آیا توپیر شته دی او که اوس هم ډېر زیاته توده ده. سبا هم اسمان کاملا شین دی. د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 30 یعنې هوا توده ده ډېره زیاته. سبا دپاره جلال آباد ښار هوا حالات ګورو چې دغه څو ورځې تقریبا وریځ وو. سبا هم ځای ځای وریځ دی. د تودوخې لوړه درجه 28 ټیټه هم 28 ښودل شوې ده. همداراز قندهار ښار هوا حالات ګورو چې قندهار ښار دا ډېر وخت ورښت پکې نه و شوی. اسمان یې دغه ډېره موده شین و. سبا هم کابل شین دی. د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه هم 30 ښودل شوې ده. او غزنی ګورو چې د غزنی ښار هوا حالات څنګه ښودل شوي دي. سبا د پر غزنی اسماني ځای ځای وریځ دی. د تودوخې لوړه درجه 28 ټیټه هم 19 ښودل شوې. له ملتیا مننه کومه. ښه شپه ولرئ. ګران لیدونکو خبرونه په همدې ځای کې له آریانا څخه پای ته رسو. خو په عین حال کې که غواړئ چې زموږ د نن شپې د خبري ټولګه او د افغانستان سیمې او نړۍ نور مهم تازه خبرونه وګورئ زموږ ویبسایټ ته ورتلی شئ aryananews.af. لاریانا څخه مو الله مل شه. خو تر لږ ځنډ وروسته خبرونه بیا هم په آریانا نیوز کې دوام لري. ملتیا مو وکړئ.